السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زین ساتھ روز تاسو مرګری اما دې سوتری نن ویډیو چې کوم دی هغه کې د یو داسې انسان د یو داسې پرسنالټی د یو داسې هسته چې کوم دی باره کې خبرې کول غواړم حالانکه چې کوم ځای کې سچ او رښتیا وي پایې کې چې کوم دی وضاحت کار نه کوي په هغه کې دلیل نه پیش کول چې کوم دی بالکل کار نه کوي ځکه چې هغه انسان نوم لنه کوي هغه انسان چې کوم دی خپل شومل لنه کوي هغه انسان چې کوم دی خاص اور خاص د الله د رضا لپاره د خپل پښتون د خدمت لپاره چې کوم دی داسې قسمه سټیپ وجهتی خیر خان زمونږ د داسې رول دی داسې هستی دی داسې انسان دی چې زه پخپله د هغه نه ډېر زیات انسپایرډ یم او بالکل چې کله غلط کار کی زه به د هغه خلاف ویډیو جوړوم دا خبر بالکل نه د حق او سچ چې کوم دی هغې ته ویل پکار دی چې داسې حق دی او داسې سچ دی خیر خان د جنید خان چې کوم دی باره کې یو سټیپ وجه کړ جنید خان زمونږ هغه رول دی په هغه یو روشنی واچوم چې زمونږ هغه رول دی چې په سعودیه کې په یو هسپتال کې چې کوم دی بی آر او مددگار پوسټ دی تار خان دا هغه ویډیو کتا هغه ویډیو د پاره چې کوم دی هغه فرست پروجکټ کو سعودیا ته دا هغه ځای ته لړم دا هغه ځای کې چې کوم دی قانوني کاروایی په هغه باندې سٹارټ پلان نه هغه غوښنه دا هغه چې څونه قسمه پیسې وي دوم په پښتانه چې په وړ ملک کې په وړ ورلد کې چې کوم کوم ځای کې پښتون نه راغلی دا پاره ډونیشن چې کوم دی وکړه پرانتو کې پټان پروت دی پښتون ټول پښتون د جګم دی نو ډېر زیات زه په خپل جګم دی بخښنه درغورم خو خبر دی کی دادا چې څه پښتانه داسې شته چې هغه یا خو جیلس کیږي یا هغه چې کوم دی د چا کار ته کار نه وي اپریشیټینګ هغه له نه ورځي بس په فیسبوک باندې کینی یو ویډیو جوړه کی یو خبر وکي یو مدعو چته کی او هغه هم پروپاګاندا په تاسو سوچ کې نو په تاریخ کې کوم نور شنو ډېر دغه پروپاګاندا ډېر شي دي خو تیر خان داسې انسان دی چې هغه د انساني خدمت ته پر خپل دل پر جان پر ټایم پر پیسې پر هر څه قرباني او هغه څه کې هغه د هغه چې کوم نه قربان دي تیر خان زمون د پښتو زمون د پښتنو د خدمت ته پر د هغه د سوکاله د پر د هغه د من د تړ د پر ځان بالکل مونتا سپورت کړی دی زمون د پر چې کوم نه تام بالکل مونتا وړاندې کړی دی مونږه پکار دي چې تیر خان هغه سيزونه مخکې راول ګوره دا پوینټ چې کوم نه درا وسه مخکې مین خبره خو دې کې دا چې دا څه کیسه مو پوینټ د مخ کې راوستو یا دا څه کیسه خبره ده کوله نو د بل هغه تار خان نه خو دې نو غي باندې ویډیو نه ټوله او زه دا غوړ ته چې کوم په سعودیه کې عمرې لته یا حج ته تلو عمرې لته هغه ته زده مې چې کوم استم تعال په کار ته جن خان هسپتال ته ورسو جن خان نو شي هغه دا نه چې کوم تاسو را به څه څه وي تا باندې څه دي چې ما ته وایې څه وي بجای د دې چې هر خلکو ته هغه کسانو ته چې کوم ځان ورغوان دي چې کوم ورکشاپ کې نه چې کوم زه ته سمې شم ملي هغه دې پوي کې زه ته هیڅ کوم نشم مې موږ په کار دي چې موږ په دې مدته باندې په دې خبره باندې په دې باندې بالکل ویډیو جوړ کړو د تیر خان سره د ودریدو لپاره د دې تیر خان یو داسې انسان دی زه خپله دغه نه لږه تر سپاري نه تر بیا تر چې هغه ډېر ښه انسان دی الله یې راغلی چې کوم دا شان توفیق ورکړي الله دې هغه چې کوم طاقت ورکړي دا ویډیو اسپیشلی ما د تیر خان له واره کې کول او زما بالکل دا مقصد نه چې ما د دې کسان نه شي زمان بالکل دا مقصد نه چې ما د دې کسان خو وي زمان بالکل دا مقصد نه چې زما په دې کسان ماشي بالکل زما په دې مراجعه په دې ویډیو راځه کنه زما په دې بالکل مراجعه صرف او صرف خپل حصہ مې چې کوم دې د تارخان په سپلای کې چول کوم درنه دا ویډیو به